افغانستان حکومت له قانوني حقوقي او جوړښتي اړخه د پرانیستې دولتداري د اهدافو او ارزښتونو تطبیق ته ماده دی. خو د اهدافو ژمنو او د عملي کولو په مرحله کې به ډېرې هڅې وکړو. د ولسمشر مرستیال زیاته کړه خو اقدامات او لاسرړونو تر څنګ به دوله تر اوسه په هیواد کې د پرانیستې حکومتوالۍ بنسټ کېدو پورې اوږده لاره په مخ کې لرو او باید په لا زیات جدیت او قاطعیت سره مخ ته لاړ شو. نوموړي زیاته کړه د پرانیستې دولتدارۍ د ټولو اهدافو تطبیق لپاره چې شفافیت، حساب ورکونه، په تصمیم ګیرو کې عامه مشارکت او له ټکنالوژۍ څخه استفاده کول دي، باید د ملي عمل تر پروګرام پراخه کچه فکر وکړو او ټولو ادارې باید په مسؤلانه توګه عمل وکړي. سرور دانش د پرانیستې دولتدارۍ د اهدافو تطبیق د ټولو دولتي ادارو او بنسټونو مسؤلیت وبلو او ویل چې هیڅ ډول اداره نشته چې د پرانیستې دولتدارۍ سره اړیکه ونه لري او ټولې ادارې باید له استثنا پرته په دې لاره کې خپلې هڅې ترسره کړي. شفافیت، حسابداری، مشارکت عامه شهروندان در تدوین و تطبیق پالیسی های عامه و همچنین استفاده از تکنولوژی. ما بسیار خرسند هستیم که دولت افغانستان 4 سال پیش اکثریت معیارهای عضویت را تکمیل کرد. 88 معیار را تکمیل کردیم و بر او اساس در 8 دسامبر 2016 یا 8 قوس 95 عضویت OGP را پیدا کردیم. بعد از او به سرعت مجتمع مشارکت دولتداری باز افغانستان تأسیس شد با عضویت مساوی نمایندگان حکومت و نمایندگان نهادهای مدنی که جمعاً 34 عضویت داره. این مجتمع از سال 96 فعالیت خود را شروع کرد. همونطوری که پیشتر دوستا یادآوری کردن، اولین برنامه عملی ملی که شامل 11 تعهد بود به صورت بسیار دقیق و حتی پیش از وقت تطبیق شد. نوموړي زیاته کړه برسیره پر دې چې د سولې تامینول د افغانستان د حکومت اساسي لومړیتوب دی. په هیواد کې پرانیستې دولتداري د اهدافو تطبیق ته هم جدي اړتیا لیدل کېږي. د ولسمشر مرستیال وویل چې جګړې د افغانستان ټول بنسټونه وران کړي دي او په ټولو برخو کې د حکومت فعالیتونه تر تاثیر لاندې راوستي دي او د پرانیستې دولتداري زمینه له منځه وړې ده. اولویت اصلي و اساسي مسله صلح است. با وضعیت جنگ و نامنی و افزایش خشونت ها در کشور، همه عرصه های حکومت داری و زندگی مردم تحت تأثیرات بی‌نهایت منفی جنگ و خشونت قرار دارد. تطبیق ارزش های دولت داری باز، اصول و معیارهای حکومت داری باز و تطبیق قانون خود به خود تحت تأثیر جنگ. د افغانستان حکومت په 1915 کال کې د ټولو شرایطو پوره کولو سره د پرانیستې دولتدارۍ د مشارکت نړیوال بنسټ سره یو ځای شو او له هغه وروسته خپل د عمل پروګرامونه چې د پرانیستې دولتدارۍ اهداف تحقق لپاره یو له اهداف لري عملي کړ. د همګړۍ د افغانستان د پرانیستې دولتدارۍ د عمل دویم پلان هم چتل ژمنې پکې دي جوړ او د اجرا په حال کې دی. افغانستان په همدې ډول د 1996 کال د پرانیستې دولتدارۍ مجتمع د مدني بنسټونو او دولتي بنسټونو په مسانه غړیتوب سره رامنځته کړ چې په دې برخه کې له ټولو فعالیتونو نظارت کوي.